نظم دی چارا توی رنگین غزل لیکا چارا توی رنگین غزل لیکا سحال احوال د تاج محل لیکا کیسه د گل او د بلبل لیکا خایس د سړی د اوربل لیکا ذکر چمن او د ګلونو کوا کیسه د جنو ګدرونو کوا چرته ستاینه د خالونو کوا چرته خو ذکر د بامونو کوا چرته ساکی استایا جام ستایا چرته سری شونډې د ګلفام ستایا د سور نه ډک رنګین ماښام ستایا د دیدن لارې ستایا بام ستایا او چرته د خپلو محبت خو وکړه پکې خوندونه د الفت خو وکړه د دې د خپلو ناست او صحبت خو وکړه څه نظاره د دې جنت خو وکړه دې شاعرۍ کې رنګیني پیدا کړه چرته په زړونو کې مستی پیدا کړه په دې شعرونو کې شوخي پیدا کړه یو څو یاران د ماښامي پیدا کړه د ژوند نه رنګ د ژوند نه خوند واخله خوند په خوبونو د مړوند واخله مزې په ژوند کې د دې ژوند واخله خوند د خوبو شونډو د کند واخله چېرته د عشق خانه روزګار وکړه چېرته خو دغه کاروبار وکړه او چېرته خو تک په دغه لار وکړه د خپلو لار کې انتظار وکړه او ورته ما ورته وی خانیه ښه دې ووایي تا چې څه ووایي نو خواږه دې ووایي دغه هر څه زما د زړه دې ووایي زه چې څه غواړم هغه دې ووایي او منم چې ښکلي ښکلول پکار دي ښکلول څه چې بس خوړل پکار دي خوند لري ښکلو اخیستل پکار دي په څنګ کې هر وخت کښېنول پکار دي منم د ښکلو محبت پکار دی خوند کوي دوی سره صحبت پکار دی قدر د دغه لوی نعمت پکار دی کله نه نه هر وخت پکار دی ژوند ښه په خوند تېرول غواړي مزې د ژوند نه اخیستل غواړي زه مې د خپلو ښکلېدل غواړي دا زړه زما هم تاج محل غواړي خو چې وطن ته ګورم کور ته ګورم چې ګیر چاپېره دي سور اور ته ګورم چې د ظالم د ظلم زور ته ګورم چې نظر اچوم هر لور ته ګورم چې لوږو تندو ته نظر کومه چې نظاره د کوم منظر کومه فکر چې زه په دا هنر کومه چې تماشه د کوم ګذر کومه چې د پښتون وطن بې حال ته ګورم چې ګیر چاپېره دی جنجال ته ګورم چې د پښتون پستۍ زوال ته ګورم په وینو سور هر یو دیوال ته ګورم چې څنګه ژوند په اوبو بار وینم څنګه تالا چې هر بازار وینم چې د بارودو کوم ناتار وینم څنګه چې ژوند دلته په دار وینم چې پښتونخوا په وینو ولمبېده چې هره خوا په وینو ولمبېده زما او ستا په وینو ولمبېده څه ناروا په وینو ولمبېده نو وخت د خپلو د صحبت نه دی وخت د جانان د محبت نه دی د دې خبرو دا ساعت نه دی ما ته د دغه اجازت نه دی ځان دې بلا نه خلاصول غواړي یوه جرګه را جوړول غواړي ټول پښتانه به یو کول غواړي هرې تپې ته به ورتلل غواړي چې لوږې تندې د هر تن ختمې کړو چې سرې لمبې د خپل وطن ختمې کړو چې ارادې د خپل دشمن ختمې کړو چې مایوسۍ د خپل چمن ختمې کړو او چې دلته امن سوکالي راولو چې هر کاله ته خوشحالي راولو بس چې د فن هنر سیالي راولو ښکلي وختونه ګلالي راولو چې خپله خاوره خپل اختیار شي زمونږ چې یو جرګه او یوه لار شي زمونږ ځان چې د دې شر نه اوزګار شي زمونږ ژوند به هله ګلزار شي زمونږ هله به کوو بیا د الفت د محبت هله کوو به محبت د خپلو خوند به کوي دا نزاکت د خپلو په زړه به لږې رفاقت د خپلو غواړو د خدای به نعمت د خپلو